Bismillahirrahmanirrahim. New topics among the resonance. Chapter number 3, class first year. Resonance your topic discuss ko. Che resonance matlab sade. Definition is sade. Bia dagi examples sadi. Our resonance phenomena manga will use ko. Dagi main reason the use the para. No topic tarap to zoo. New topic is a resonance. A resonance. A resonance. What is the resonance? Resonance means the representation of a real structure. Definition 1. The representation means zahir karna of a real bilkul haqiqi structure is a weighted average of two or more than two possible structures. Two or more than two possible structures is called a resonance. دې باندې خبره کوو چې every weighted average structure څه ته وایي چې کله مونږه یو ریل سټرکچر دوه یا دونه زیات چې کوم پاسبل سټرکچرز دي او د هغې weighted average والو هغه ټول میکس کو او د هغې نه یو سټرکچر جوړ کو. This is called a resonance. بهرحال زو definition number 2 طرف ته. Resonance can also be defined as the representation of a molecule or ion. A representation of a molecule or ion. مطلب دا مالیکیول هم کې دی شي او دا آین هم کې دی شي. د دوانو اگزامپل به ولیکو تاسو به کلیر شي. By more than one possible structure, by more than one possible structures, آگی بیا لک شرط شتا each differ یا differing from one another, the یو بل نه به دا مختلفی one another by the position of pi electrons. هغه الکترون چې هغه پای بانډ فارمیشن کې حصہ لري هغې ته پای الکترون وایي. یو ډیفینیشن موږ دا ولیکو چې the representation of a real structure is a weighted average of two or more than two possible structure. بل definition هم دا ولیکو چې the representation of a molecule or ion by more than one possible structure who each structure differ from each other only in the position of pi electrons. دې باندې خبره کوو دا دوه definition به کلیر کیږي تاسو ته. ریزن څه دی وجه سره اصل کې بعضې نیم وخت کې چې کله د یو مالیکیول دپاره موږ یو سټرکچر ډرا کوو نو د هغې دپاره یو دویم ممکن سټرکچر هم وي. څه پراپرټیز داسې چې هغه کم سټرکچر موږ ډرا کوو نو د هغې نه موږ ته کلیر شي خو څه پراپرټیز د هغه سټرکچر نه کلیر کیږي نو بیا وله موږ یو دویم سټرکچر ډرا کوو چې دام ټیک دی هغه ټیک وي غلط نه وي پاسبل سټرکچر وي څه پراپرټیز موږ ته هغه ایکسپلین کړي بیا څه پراپرټیز داسې چې هغه دوه سټرکچر ته موږ ګورو نو یو موږ ته هغه پراپرټي نه ایکسپلین کوي نو بیا وله موږ یو دریم سټرکچر ډرا کوو چې this is also the possible structure او دغه پراپرټي can be explained with the help of this one. کوم پراپرټي چې هغه دوه سټرکچر نه ایکسپلین کړي نو هغه تھرډ سټرکچر په ذریعه باندې موږ څه کوو ایکسپلین کوو. د دې وجې نه د ریزونینس فینامینا دغه راځي دا ضرورت راځي. اصل کې ریزونینس فینامینا چې دا نو د هغې لپاره په کنډیشنز به صحیح چې کله موږ یو مالیکیول دی فرض کړه اوزون اگزامپل به موږ الو اسیټیټ آین اگزامپل به موږ الو
د بنزین اگزامپل به موږ الو نو د دغه بنزین اگزامپل یا د ایسیټیټ آین اگزامپل یا د اوزون اگزامپل چې کله موږ الو د هغې لپاره پاسبل سټرکچر ډرا کوو نو کم کنډیشن ضروری دي چې د هغې به موږ خیال ساتو نو کنډیشنز نیسیسري فار ریزوننس conditions necessary for a resonance یا to draw resonating structures a resonance چې کله موږ resonating structure ډرا کوو more than one possible structure ډرا کوو د هغې لپاره شرایط څه ضروري دي یو شرط دا دی چې څومره possible structure موږ ډرا کوو نو د اټم پوزیشن باندې چینج کوو په یو سټرکچر کې چې اټم په کم پوزیشن دی په کم انګل دی په بل کې هم هغه ځای په بل کې هم هغه ځای په اټم کې دننه نیوکلیای دي نو اټ آلسو مینز پوزیشن اف نیوکلیای ریمین د سیم نو فرست ون پوزیشن of atoms یا nuclei remains the same چې د اټم کمپوزیشن دی په یو او په بل سټرکچر کې اب نه چینج کوو صرف د پای باند خبره ده اب چینج کوو دویم په یو سټرکچر کې چې څومره ټوټل لون پیر اف الکترونز دي اب په هغه بل کې می اب په بل کې می په ویریس پاسبل سټرکچر کې با ټوټل نمبر اف لون پیر اف الکترون دا به سیم ډرا کوو نو ټوټل نمبر اف لون پیر اف الکترون د الکترونو هغه جوړي چې هغه بانډ کې حصہ نه لري وداوت بانډ پاتې شي هغه ته لون پیر اف الکترون وای نان بانډډ پیر اف الکترون ته هم وای نو ټوټل نمبر اف لون پیر اف الکترون ریمینز د سیم دا به صحیح دا به سیم دین علاوه the various possible structure به only مختلفی on the position of pi electron صرف او صرف difference دی نو number of unpaired electron خو same should differ in the position of pi electron differ in the position of pi electrons کوم الکترون چې پای بانډ کې سالی سایډ وایز اوورلیپینګ کوي اب د وی بیوټی نه بعد موږ سیګما بانډ پای بانډ ډسکس کوو خو بهرحال صرف او صرف دا به د یو بل نه مختلفي ان د پوزیشن اف پای الکترونز کوم الکترون چې پای بانډ کې سالی هغه ته پای الکترون وایي مطلب د دې خبرو خیال به ساتو چې کله موږ پاسبل سټرکچر ډرا کوو دې باندې به ایگزامپل کیږي دا او دا ټول به تاسو ته ان شاء الله کلیر کیږي اوس لګ لیټر آن مخکې زو بیا د دې هسټري طرف ته چې دس فینامینا دا تجویز کړی چا وه او دې باندې مختلف کار چا کړی دی اصل کې دس فینامینا واز انټروډیوسډ بای هیسنبرګ ان 1920 introduced by Hessenberg یا full name Warner Hessenberg in 1920 په 1920 کې دلته آلریډي شته په 1920 کې وارنر هیسنبرګ دا فینامینا انټروډیوس کړی و نیکسٹ بیا د دې نه بعد دا پر مختلف ساينټیسټ دي پاولینګ رابنسن Gold and Oran developed this phenomena. د دې ډیولپمنٹ چې دی وروستو بیا پاولینګ رابنسن ان ګولډ او آرن کړی دی بلکې ان ګولډ دی ته په 1923 کې 1933 ان ګولډ دی ساينټیسټ called it mesomerism دیته میزومیرزم نوم ورکړی اصل کې میزومیرزم یو انټرمیډیټ سټیټ ته وایي چې هغه نه فاینلی نه انیشلی اورالي ان بټوین د ټو دا د هیستوري شو چې دا فینامینا کوم چې موږ ریزوننس خبره کوو اگزامپل طرف ته وزو نو دا د دې فار د فرست ټایم انټروډکشن چا کړی وارنر هیسنبرګ ان 1920 بیا مزید دا پروسس ډیولپ کړی دی هغه کې کار کړی پاولینګ رابنسن ان ګولډ او آرن بلکې ان ګولډ
دې فینامنا ته کوم چې موږ د ریزوننس خبره کوو د ریزوننس فینامنا ته د میزومیرزم نوم ورکړی. میزومیرزم یو انټرمیډیټ سټیټ ته وایي. نو انټرمیډیټ نوم هغه دې ته ورکړی دی. زو اگزامپل طرف ته چې دا ایسو د دې فینامنا میزومیرزم یا ریزوننس مقصد څه دی او چې کوم ویریس پاسبل سټرکچر دي نو هغه پاسبل سټرکچر ته به نمونه څه وایي. راځو مخکې دې نه به تاسو ته ټول کنسپټ کلیر شي. ټول کنسپټ به کلیر شي. د یو مالیکیول لپاره ته 2 سټرکچر ډرا کړي، 3 ډرا کړي، 4 ډرا کړي، 15 ډرا کړي، هر څومره چې پاسبل دي. نو these various possible structures are called resonating structures. The various possible structures are called resonating structures. Resonating structures. Data resonating structures. Data canonical forms. Canonical forms. Data resonance contributors. Resonance contributors. Contribution is say to contributor हिस्सेदारान د هر یو سټرکچر د دغه کمپاوند یا د آین د پراپرټي ایکسپلین کولو کې حصہ ای. نو ځکه ورته ریزوننس کنټریبیوټرز وایي. نو دا یو څو خبرې بیسیک بیک ګراوند کې چې کوم پاسبل سټرکچر دي هغې ته ریزونیټنګ سټرکچرز وایي یا کینانیکل فارمز ورته وایي او یا ورته ریزوننس کنټریبیوټرز وایي. اوس یو 3 ایگزامپل ایکسپلین کوو چې دا ټولې خبرې تاسو ته مکمل کلیر شي، ډیفینیشن کلیر شي، هغه نورې خبرې هم کلیر شي. First one is that of acetate ion. Resonance اصل کې په آینس کې همي په مالیکیولز کې همي. نو acetate ion زموږ سره یو سټرکچر دی CH3COO negative. This is called acetate ion. د دې acetate ion structure که زه په ډیټیل ولیکم داسې لیکلی شم CH3 او CO نو داسې او بیا O نو داسې لیکلی شم. په دې اکسیجن باندې کوم چارجي؟ نیگیټیو چارج. اصل کې دا acetate ion it comes from the ionization of acetic acid. acetic acid یو تیزاب دی. acetic acid زه داسې لیکم CH3COOH. This is acetic acid or weak acid. acetic acid weak acid دی. دا چې کله واټر ته ایډ شي نو په واټر کې دا آینایز شي acetate ion ته او سره هایدروجن آین ته. This is acetate ion. اوس دا acetate ion چې دی په دې یو اکسیجن لکه دې ځای کې هایدروجن بیا لیکم CH3CO او OH. لا وګورئ دې ځای کې پارشل پازیټیو هایدروجن دی هغه ان د فارم اف هایدروجن آین ریموو شي نو په دې اکسیجن باندې کوم چارج راشي؟ نیگیټیو. دا نیگیټیو چارج کریټ شو. This is acetate ion. اوس د acetate ion یو پاسبیلیټي دا ده خو په دې څه پراپرټیز دا ایکسپلین کوي خو څه پراپرټیز بیا مونږه په دې ابجیکشن دا کیدی شي چې دلته کاربن اکسیجن بانډ دی او دام کاربن اکسیجن بانډ دی چې په دې اکسیجن نیگیټیو چارج دی په دې ولې نه دی کله دې کاربن اکسیجن ډبل بانډ دی دا بانډ ډبل ولې نه دی. نو نیکسټ ټایم موږ داسې وایو چې دام کیدی شي CH3CO. لږ دی خوا ګورئ مطلب دا الکترانس دا الکتران دی خوا راشي دا بانډ ډبل کی د کاربن ټوټل څو بانډ دي؟ 4 دلته الریډي 1 2 3 4 که دا راځي دا بانډ ډبل کیږي 15 کیږي 15 پاسبل نه دي ایز ا ریزلټ به دا یو ویک پای بانډ بریک شي دا بانډ به سنگل شي او الکتران به شفت شي ټوورډز اکسیجن الکتران به دی اکسیجن تراشي داسې. نو this is also the possible structure. اوس دغه آین acetate ion منګه د یو نه په زیات سټرکچر ایکسپلین کا کنه دې ته ریزوننس وایي چې دام ټیک دی هغه ټیک دی. بیا که زه لږ مزید ایکسټینډ کما CH3 او CO او O داسې نو منګه داسې ویلی شو چې کوم نیگیټیو چارج دی دا په دې اکسیجن او په هغې دواړو ایکولی کیدی شي
په یو هم کېدای شي په بل هم کېدای شي. نو 50% چانسز دا دي چې دا نیگیټیو چارج په دې اکسیجن وي. 50% چانسز دا دي چې دا په دې اکسیجن وي. هاف چانسز دا دي چې دا په دې اکسیجن وي. هاف چانسز دا دي چې دا به بر اکسیجن وي. نو بیا موږ دغه الکترونیک کلاود داسې ریپرزینټ کوو. داسې دغه نیگیټیو چارج دی. لکه مطلب دا چې دی هاف چانسز د یو اکسیجن سره او هاف چانسز د بل اکسیجن سره. اوس دا یو اسیټیټ آینو په مور دین ون پاسبل سټرکچر مونږ ریپرزینټ کو. دس فینامنا از نون ایز ریزونانس او دې ته میزومریزم هم وایي. د دې لپاره درې پاسبل سټرکچر راشو. درې. These various possible structure are called resonating structure, canonical palm یا resonance contributors. خو actual به کوم وي؟ کوم یو دا یا دا؟ No one. یو هم actual نه دی. نو definition 1. دا ټول به mix کو. د دې به یو average والو average. Weighted average of all these canonical palm. هغه به most stably اب actual structure وي. अब تاسو ته بنزین کې لږ وروستو کلیر شي. دویم اگزامپل طرف ته ځو. اگزامپل نمبر 2 اوزون مالیکول. اگزامپل 2 اوزون خبره کوو. اوزون از O3. د اوزون سټرکچر به څنګه ایکسپلین کوو. په دې کې دا فینامینا څنګه کریټ کیږي یا ریزونانس فینامینا څنګه کریټ کیږي. اکسیجن atomic number 8. First shell has 2 electrons, second shell has 6 electrons. That's دا یو اکسیجن شو. سیکنڈ اکسیجن هغې سره هم 6 electrons دي. داسې او بل اکسیجن دی هغې سره هم 6 electrons. که دا الکترون تاسو ټول په کراس یا په ډاټ ریپرزینټ کوئ دا څه مسله نه ده. د یو اټم الکترون په کراس او د بل هغه په ډاټ. یو پاسیبلیټي ده. دویمه پاسیبلیټي ده. درې اکسیجن اټمز دي. زه دا الکترونز دلته شو کوم. دا په ځای فکس نه ښه. دا خو مسلسل حرکت کوي. ویوز دي ویوز. داسې درې اکسیجن اټم دي. دوه کیسز ما ولیکل. په دې درې اکسیجن اټمز کې دا یو بره لیکم چې تاسو ته لږ ښکاري چې کنفیوژن نه وي. دا یو دا دلته لیکم. داسې دا دواړو کې فرق دا یو. دې کې بیا زه داسې لیکم. دا یو دې سره دا الکترون دې سره دا الکترونز داسې. هر یو اکسیجن سره ما شپږ الکترون ارینج کړو. ویلنس الکترون ویلنس شیل انکمپلیټ دی. یوه پاسیبلیټي ده. دې ته ګورئ ځان پوهه کوي. درې اکسیجن دي. ګورئ دا اکسیجن خپل دوه الکترون د دې اکسیجن د دوه الکترونو سره ایکولی شیر کړي. ډبل کویلنټ بانډ کریټ شي. د ډبل کویلنټ بانډ سره د دې اکسیجن دویم شیل بای 8 الکترون کمپلیټ شو او د هغې اکسیجن دویم شیل بای 8 الکترون کمپلیټ شو. خو دا یو پاتې شو. د دې سره اوس هم د دوو کمی دی. خو دې سره خو دلته یو الکتروني جوړه لون پیر شته که نه. یو دا ده یو دا ده. دی ورسره کوارډینیشن کوي. دی ورسره هیلپ کوي او د کوارډینیټ کویلنټ بانډ په ذریعه باندې الکترون پیر هغه ته پرووایډ کوي. نو دا ایکسپټر شي دا ډونر شي. د بانډ لپاره ورکوي پوره نه او کوارډینیټ کویلنټ بانډ جوړ شي. دې ته ډونر ایکسپټر بانډ هم وایي. دې ته ډیټیو بانډ هم وایي. کلیر ده. د دې سره خپل درې واړه الکتروني جوړې په خپل ځای پاتې شي. داسې د دې سره یوه الکتروني جوړه پاتې شوه ځکه چې یوې دلته کوارډینیټ بانډ په ذریعه باندې شیر کړه. یوې دلته او دې سره دوه پاتې شوې. دا نو یو دا شو. کله چې کوارډینیټ کویلنټ بانډ جوړ شي نو then it adopt the shape of the single covalent bond. single covalent bond او coordinate covalent bond کې صرف فرق د جوړېدو چې کومه طریقه ده هغه ده بس. single covalent bond کې څو الکتروني 2 په coordinate covalent bond کې څو الکتروني 2. خو فرق دا دی چې په single covalent bond کې equal sharing وي. یو الکترون د یو اټم یو د بل. په coordinate covalent bond کې both the electron belongs to only one atom. خو چې جوړ شي نو بس بیا single covalent bond دی. دی بل آپشن ته ګورئ. کوېسچن ایرایز کېږي دلته
پکار دی چې تاسو کوېسچن وکړئ څنګه چې دا سیملر اکسیجن اټم دي درېواړه چې دا دواړه ډبل بانډ جوړوي دا یې ولې نه جوړوي دا ولې نه جوړوي نو دا به دې ځلې به دا جوړ کړي که نه دا دواړه الکترون شیر کی دا ډبل بانډ شو دا د دې چې الکترون شیرینګ سره د دې شیل کمپیوټ شو او د دې شیل هم کمپیوټ شو د دې سره اوس دوه الکترونو کمې دي نو بیا سره دې دا یو لون پیر د کوارډینیټ کویلنټ بانډ په ذریعه باندې شیر کی او چې کله اکسیجن 3 بانډ جوړوي په دې چارج راځي پازیټیو دا یو کېږي نیګیټیو دا به شي پازیټیو او دا به شي نیګیټیو بهرحال پلس ماینس یو بل کینسل کوي نو لیکلو ضرورت نه وي کلیر ده اوس دې ډبل بانډ هلته هغه سنګل دلته دا ډبل دا سنګل دا یو الکترونز ته ګورئ دې سره یو لون پیر پاتې شو دا دې خیر سکپ کوي دا یو مې ولیکو دا خو کوارډینیټ بانډ په ذریعه شیر کړی دې سره یو پیر دا دی یو دا دی دا دې سره 1 2 3 دا پاتې دي دا these are the various possible structure of ozone ته اوزون کې یو سټرکچر موږ ډرا کوو په هغې objection راځي چې سیملر اکسیجن دی یو بانډ ډبل دی بل سنګل دی دا ولې نشي کېدی نو د هغې لپاره موږ دویم پاسبل سټرکچر ډرا کوو یا یو بانډ ډبل دی د هغې بانډ لینث کم پکار دی او دلته دا بانډ لینث زیات پکار دی سنګل بانډ لانګ وي ډبل بانډ شارټ وي خو چونکې دا دواړه ایکول لینث شو کوي نو بیا موږ وایو چې یاره دا سنګل دی نو نیکسټ ټایم دا ډبل کېدی شي که دا ډبل دی نیکسټ ټایم دا سنګل کېدی شي دې پاسبل سټرکچر ته ریزونیټنګ سټرکچر کینانیکل فارم او ریزوننس کنټریبیوټرز وایي کلیر ده چې کوم رولز موږ ویلي وو هغه اوبې شو نیسیسري کنډیشنز فرسټ ون پوزیشن اف اټم ریمین د سیم دا اټمونه بالکل په سیم پوزیشن دي دا او دا او دا پوزیشن موږ نه دی چینج کړی نیوکلیای په سیم پوزیشن دي ټوټل نمبر اف لون پیر اف الکترون ریمین د سیم total lone pairs 1 2 3 4 5 6 these are 1 2 3 4 5 6 total number of lone pair of electron remain the same they are only differ in the position of pi bond the pi bond position په لحاظ سره differ دي these are pi bond دا یو دی double bond کې یو sigma یو pi دا pi bond دی او these are pi bond دا یو دی this is pi bond and this one is pi bond نو دا third condition हो چې دا دواړه structure بس صرف او صرف د pi bond یا د pi electron د position په بنیاد باندې د یو بل نه مختلف وي نو this is all about the resonance in ozone next do the most important one چې بس تاسو concept نورم clear کی بنزین طرف ته third example دا غي سره به تاسو دا topic نور هم clear شي هغه بنزین سټرکچر چې کله مونږه ډرا کوو د بنزین سټرکچر لږ به غور باندې ګورئ دې ته هغې کې داسې دی لږ ګورئ بنزین this is another example بنزین is another example بنزین example دی بنزین فارموله د C6H6 لږ په غور باندې به ګورئ benzene की 6 carbon और 6 hydrogen दी atomic number for benzene for carbon is 6 first shell has 2 and second shell has 4 electrons लग गो रही 6 carbon arrange कोमा दास these are the 6 carbon arrangement clear दा यो carbon सिर्फ specify कई दागे सरा electrons show कई सलोर شپږ هایدروجنز دي یو هایدروجن دې سره خپل الکترون شیر کی دا کاربن والا الکترون دا هایدروجن والا داسې دا کاربن الکترون دا هایدروجن والا داسې لږ ګورئ د دې کاربن څلور الکترون 1 2 3 4 1 2 3 4 د دې 1 2 3 4 د دې 1 2 3 4 د دې 1 دا دی 2 3 4 د دې یو الته شته 2 3 and 4 and so on
بیا مخکې ځو داسې کاربن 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 6 کاربن د هایدروجن یو الکترون د کاربن د یو الکترون سره ایکولی شیر شي په دې طریقه شپږ وانه سیم طریقه ده single covalent bond here is single covalent bond here is single covalent bond da single covalent bond creates بس د کاربن یو الکترون د بل کاربن د یو الکترون سره ایکولی شیر شي دا الکترون د سره ایکول شیرینګ هم په دې طریقه دا ټول د هر یو کاربن سو بانډ جوړ شو 3 بانډ جوړ شو د فورث الکترون از فری دا لا پاتې دی مطلب د دې کاربن یو ته پک کوي د دې کاربن یو الکترون دلته شیر شو یو دلته شیر شو یو د هایدروجن سره او فورث الکترون پاتې دی دا الکترون پاتې دی د لا حصہ نه دا غستې دا پاتې دی بیا د بنزین دا سټرکچر د افسانې لپاره موږ داسې ډرا کوو دا سی ایچ لیکو مونږه داسې سی ایچ په دې انداز باندې سی ایچ اینڈ سی ایچ داسې او کوم الکترون چې وسره دا گرین کلر ما شو کړی دي نو دا د هر یو کاربن سره لا بانډډ نه دي نان بانډډ پاتې دي نور هم د افسانې لپاره موږ د بنزین سټرکچر داسې لیکو داسې د اسانۍ په خاطر باندې داسې لیکو او د هر یو کاربن سره چې کوم الکترونز پاتې دي نو هغه الکترونز ما شو کړو مطلب د دې ځای نه دې پورې دې نه دې پورې اخرنی سټیج تا سره دا یو شو کلیر ده اوس مطلب په دې کې دا انډرسټوډ خبره ده چې یو کاربن د فردر 2 کاربن سره کنیکټ دی او یو د هایدروجن سره کنیکټ دی او دغه کاربن منګه په دې کارنر باندې ریپرزینټ کوو او هایدروجن انډرسټوډ خو یو الکترون د کاربن سره پاتې دی بانډ کې حصہ نه دا غستې کلیر ده اوس ایکسپریمنٹ موږ ته دا وایي چې د بنزین سټرکچر چې دی نو اټ از ا ریګولر هیگزاګونل مطلب دا دی چې هیگزاګونل دی 6 فیسز پکې دي خو ریګولر دی چې ریګولر دی اټ مینز چې all bond length will be equal and all angle will be equal اوس دغه باندې خبره کوو نو تاسو ته مزید ډیټیل ته زم لږ ګورئ چې زه دا پاسبل سټرکچر څنګه ډرا کوم د دې ځای پورې موږ رالو د دې ځای پورې اوس ګورئ توجه سره دا ستا سره دا یو سټرکچر 5 پاسبل سټرکچر ډرا کوم 5 سټرکچر ډرا کوم the second one this is the third one د دې ځای پورې مسله حل ده د بنزین سټرکچر هیگزاګونل دی او موږ دلته هیگزاګونل سټرکچر ډرا کوو دا داسې مین ډیفیکلټي په کوم ځای کې ده د ارینجمنټ آف چې کوم الکترونز دي انټرنلی د هغې هغه پای الکترون پیرنګ والا قصه داسې په دې به ځان پوه کوئ چې ډفرنٹ پیرنګ سکیمز مونږ څنګه کوو لږ ګورئ C6H6 سټرکچر ټیک دی هیگزاګونل سټرکچر ټیک دی اوس دا پای الکترون پوزیشن چې مونږ وایو چې یو پوینټ پکې دا چې دا به بدلي لږ ګورئ ښه یو پاسیبلیټي دا ده چې دا الکترون دې سره شیر شي دا دې سره شیر شي او دا دې سره نو د کاربن باغ سلور بانډ پوره شي د دې کاربن سره یو هایدروجن شته کنه یو بانډ دا دی یو دا دی یو دا دی درې یو سره دا کاونټ کوي سلور یو سکیم دا شو ګورئ دویم آپشن دا دی کوېسچن یې رایز کېږي چې سر دا دواړه الکترون ته پیرډ اپ کې دا ولې نه پیرډ اپ کې دا به پیرډ اپ کو کنه دا به پیرډ اپ کو بل کوېسچن دا چې دا پیرډ اپ کوو نو دا ولې نه پیرډ اپ کېږي دا به پیرډ اپ کو کنه بل آپشن دا چې د دې هم پیرنګ کېږي کنه داسې بل آپشن دا چې داسې پیرنګ ولې نه کوو دا هم پاسبل دی دغه ویریس پاسبل سټرکچر شو د بنزین دپاره دغه ډفرنٹ پیرنګ سکیم اف پای الکترون شو د پای الکترون د پیرنګ هغه سکیم شو 15 آپشنز موږ سره دا داسې څنګه ډرا کوو چې
کله د بنزین سټرکچر ما تاسو چې بنزین هیز ریګولر هیگزاګونل سټرکچر نو په دې ابجیکشن راغی چې سنگل بانډ چې دی دا خو لانګ دی ډبل بانډ شارټ دی نو ساينټیسټو ابجیکشن وکړو چې ډبل بانډ شارټ پکار دی دا ډبل بانډ دی دا سنگل بانډ لانګ پکار دی بیا ډبل شارټ پکار دی بیا سنگل لانګ پکار دی بیا ډبل شارټ پکار دی بیا سنگل لانګ پکار دی نو پکار دی دا شیپ ریګولر نه دا ولې ریګولر دی نو بیا ساينټیسټو دویم سټرکچر راکو چې دا هر یو کاربن ټو کاربن بانډ لینث په بنزین کې ایکول دی نو هغوی دا وی چې دا بانډ ایکچوال ډبل بانډ نه دی په دې کې ریپټ شفټینګ کیږي نیکسٹ ټایم دا ډبل دی خو بیا دا سنگل شي زه به لږ ډیټیل باندې خیر داسې کوم چې تاسو آسان شي داسې دا ډبل دی خو ایکچولی اٹ از ان بټوین ډبل اینڈ سنگل ایکچوال ډبل نه دی نیکسٹ ټایم دا سنگل شي دا ډبل شي اینڈ سو آن په دې دا دوه سټرکچر these two structures were presented by Kikule. So these are called Kikule structures. Data Kikule structures. The Kikule structures. That dwa Kikule present kari. These three structures were drawn, presented by Dewar. Ya Dewar hamele ki gaya, Dewar. So these were called after his name Dewar structures. Ya Dewar structures. دا یو سټرکچر چې دی د کیکیول کې دا ولنې د څومره پراپرټیز د بنزین ایکسپلین کوي 39% دا څومره ایکسپلین کوي 39% صرف بانډ اپوزیټ سایډ ته تللی څه مسله نوره نه ده دا څومره ایکسپلین کوي 7.33% دا څومره 7.33% او دا څومره 7.33% dairy properties that were structure explain kai combinedly these two structure explain 39 multiplied by 2 78 properties 78% properties that one structure explain kai or combinedly that three explain kai 22% that their properties explain kai these are called major contributors غټ حصہ داران میجر بڑی د دې ډېره حصہ ده towards the explaining the properties of benzene ډېر properties explain کوي and these are called minor contributors دیتا minor contributors وای minor چھوٹے لږ properties explain کوي اوس کوېسچن بیا یې رایز کیږي چې هیگزاګونل دا ټول دي درې پای بانډز په دې ټولو کې دي بیا دا ولې لږ پراپرټیز ایکسپلین کوي په دې کې پیرا بانډینګ دی پیرا اپوزیټ ته وایي پیرا اپوزیټ لیټن ورډ دی په دې کې اپوزیټ بانډینګ دی ګورئ 1 2 3 4 دا 1 4 پوزیشن چې یو بل ته اپوزیټ دی نو 1 4 بانډینګ پیرا دا نشي کېدی ځکه چې تر بانډ جوړی دی الکترون پیر نه نو دا پیر او دا پیر او هغه پیر او دا د سره ریپلشن سیوا کیږي انسټیبিলিټي کریټ کوي دیکھیے پیرا بانډینګ دی اگین 1 2 3 4 5 2 او 5 پوزیشن یو بل ته اپوزیټ دی په دې کې پیرا بانډینګ دی اپوزیټ بانډینګ دی بیا 1 2 3 4 5 6 3 او 6 پوزیشن یو بل ته اپوزیټ دی دغه تم پیرا بانډینګ دی نو these three structures are least durable due to para bonding خو بهرحال اګنور کولای نشي باقاعده C6H6 دی مالیکولر فارموله یې دغه ده سایکلیک سټرکچر دی هیگزاګونل سټرکچر دی نو سره څه پراپرټیز ایکسپلین کولی شي نو دا میجر کنټریبیوټر دغه ماینر کنټریبیوټر اوس راځو بیا دا کوم چې ویریس پاسبل 15 سټرکچر موږ ډرا کړو دیز آر کالډ resonating structures these are called canonical palm these are called resonance contributor or definition موږ څه کړو the representation of a molecule benzene molecule دی by more than one possible structure یو نه بزیات possible structure باندې representation this is called resonance بلکم definition the representation of a molecule or ion is a weighted average of two or more than two possible structure چې کله weighted average موږ وایو اوس none of these 5 structure is the actual structure of benzene په دې کې یو د benzene actual structure نه دی
سره څه پراپرټیز ایکسپلین کوي خو سره څه ډرابیکس شته یو هم ټیک نه دی ټیک به کوم وي چې دا 15 وانه موږ څه کو میکس کو او یو ته جوړ کو ایوریج ویټډ ایوریج دی وایي یو ته جوړ کو نو یو به څنګه جوړو مال خو بل څه شان چل نه راځي تاسو نه درځي څه چل 15 طریقې خو وي 15 طریقې خو اپلای شوي لکه مطلب کمپیرینګ چې وو نو هغه پیرینګ خو وشو کوم چې د کاربن هغه الکترونز وو داسې ګورې داسې پیرینګ یوه بیا هم داسې پیر کړو دوه بیا هم داسې پیر کړو درې بیا هم د دې سره پیر کړو څلور او هغه بل 15 هغه طریقې ختم شي یو طریقه پاتې ده دا ټول میکس کوي یو به ترې جوړو داسې شته که نه مالیکولر اربیټال سټرکچر بیا چې کله موږ ډرا کوو دا شته د بنزین دپاره نو هغه دا وایي چې دا کم 6 الکترونز دي کم چې پای بانډ جوړوي پای الکترون they are spread over all the 6 carbon atom او یو کنټینیوس شیټ جوړوي شپږ وانه کاربن نو د هغې د وجې نه د ټول بانډ هغه لینت ایکول شي لکه دا مسله ختمه شوه چې دا ډبل دی دا به شارټ وي دا سنگل دی دا به لانګ ابجیکشن به کریټ کیږي اوس دغه شپږ وانه الکترون چې دي پای الکترون they are spread over all the 6 carbon nuclei یو کنټینیوس شیټ جوړوي او ریګولر سټرکچر جوړوي this is the weighted average of all these 5 this is the most stable one په دې 15 کې سټیبل زیات تر دا دوه دي خو دا د دې هم زیات سټیبل دی د دې دواړو دا زیات سټیبل دی د دې دواړو په انرژي کې چې څومره ډیفرنس دی energy difference between the most stable of the canonical forms among these 5 and the resonance hybrid this is called resonance hybrid a resonance a hybrid means mixed is called a resonance energy difference between the most stable of the canonical form and that of the resonance hybrid is known as a resonance energy د دې انرژي چې دا هغه د ټولو نه سره کمه ده کمه او لو انرژي سټیټ ته څه وایي سټیبل سټیټ هغې ته وایي چې څومره لو انرژي سټیټ وي نو هغه سټیبل سټیټ وي نو دیز ور آل اباؤټ د ریزوننس د دې مطلب دا دی چې کله مور دین ون پاسبل سټرکچر وي نو بیا موږ څه کوو هغه ټول سټرکچر کمباین کوو او د هغې یو ویټډ ایوریج الو هغه ویټډ ایوریج چې دی دغه یو نو هغې ته میکسډ سټرکچر وایي څه ورته وایي میکسډ hybrid او په دې hybrid کې به د ټولو پراپرټي صحیح موجودي د هر یو پراپرټي به پکې موجودي په هغه hybrid کې زه درته یو مثال لیکم د hybrid مطلب دی mixed په دغه mixed یا hybrid structure کې به د ټولو پراپرټیز موجودي خو actually به یو هم نه وي د ټولو به پکې خصوصیات دي لکه یو مثال وایو فرض که څوک تاسو ته ووایي چې ما په یو ځنګل کې یو ځناور ولیدو او د هغې کرکټر درته وایي او داسې وایي چې هغه داسې ځناور و چې د هغې فاکس ټیل و لومړي لکۍ د لومړي په شان وه ګورې لومړي نه وه لکۍ د لومړي وه کیمل بیک ملای د اوښ په شان وه خو اوښ نه دی نور یو کرکټر پکې د اوښ دی بیا وایي چې منکی فیس د دې مخ چې دی هغه نه منکی په شان خو نوره منکی نه ده صرف دا یو کرکټر د منکی دی او بیا وایي ډنکی ایرز غوږونه یې د ډنکی په شان دي خو نور خر نه دی دا یو کرکټر پکې د هغه دی او بیا وایي ټایګر کلاس پنجې د ټایګر دي خو نو ټایګر نه دی نو دا هر یو انیمل پکې څه شی راغی یو کرکټر راغی که نه نو اوس کم یو شو کم ځناور شو دا یو هم نه دی د ټولو هایبریډ شو که نه د ټولو میکس شو د هر یو کرکټر پکې دی نو په دې ریزوننس هایبریډ کې د بنزین د 15 وړو کرکټر موجود وو لکه داسې شو فار ایگزامپل دا فاکس ټیل د پاکس چې کوم ټیل هغه ټیل هغه لکۍ چې د هغه لکه ببره شاني بیا کیمل بیک که تاسو ګورئ د کیمل هغه بیک چې دی د ملا د اوښ ملا هغه داسې که نه بیا منکی فیس دا شو پرس کا دغه یو هر څه چې داسې
monkey face. بیا donkey ears غټ غټ غوږونه ولا ډرا کوي donkey ears. tiger claws ولا ډرا کوي tiger claws. پنجې د tiger ډرا کوي د tiger داسې پنجې داسې. This is the resonance hybrid. Resonance hybrid. ګوره this is fox tail. لکۍ د fox دا camel back. Camel back. This is monkey face. Monkey face. Donkey ears. Donkey ears. Or tiger claws. Tiger claws. کم زناور دی یوم نه دی hybrid دی hybrid د ټولو یو mix دی hybrid. نو hybrid means mixed. نو په resonance کې هم داسې چې څومره possible structures دي هغه ټول possible structure مونږه mix کو او هغه په یو represent کو چې هغه more stable نو هغه more stable structure ته weighted average structure ته هغه ته مونږه weighted average وایو او هغه به actual structure of the compound دی. خو character به پکې د ټولو موجودي. لکه زه سمپل دا ویم من که پیاز راوالو پیاز پیور فارم کې پیاز ټماټر مرچکې ماستو دنیا کلیر ده ځانه ځانه د هر یو خپل کرکټر دی که نه تریخوالی خوږوالی تریوالی هر څه چې دي دا ټول چټو ته ور واچوئ مورټر او په پیسټل باندې ښه وچقوئ یا جوسر کې ښه دغه کوي بیا به ورته څه وایي مرچکۍ به ورته وایي نه پیاز به ورته وایي نه کرکټر به پکې د هر یوي خو نوم به بدل شي نوم به بدل شي څه به شي چکني به شي چټني ورته وایي دغه هغه میکسینګ دی دغه هغه هایبریډ خبره ده او دې ته هایبریډایزیشن پروسیس وایي لیټر آن به ډسکس کوو نو دیز ور آل اباؤٹ د ریزوننس ان کیمسټري یا ریزوننس امنګ د مالیکیولز آر آینز ریزوننس ضرورت به ال راځي چې کله یو مالیکیول دی یو آین دی او هغه ته په یو سټرکچر د هغې لپاره ډرا کړي او هغه د هغې ټول پراپرټیز ایکسپلین نه کړی شي څه پراپرټیز پاتې شي نو بیا د ضرورت دپاره موږ دویم سټرکچر ډرا کوو چې دا هم ټیک دی او دا باقي پراپرټیز دا ایکسپلین کولی شي نو دغه ریپرزنټیشن اف ا ریل سټرکچر by more than one possible structure is known as a resonance. So none of the resonating structure will be 100% correct structure. Sub properties you explain kai sabal خو یو 100 properties نس explain کولای که یو ټول properties explain کولای بیا موږ دویم نه ډرا کولای نش explain کولای نو دی وجینا بیا هغه مختلف structure موږ ډرا کو او actual structure به کوم وي دا ټولو weighted average. अब the most stably the energy ba the all of the canonical form या most stable of the canonical form مرسي کما وي. Now this phenomena is known as resonance. شرایط دادي چې structure راکې نو اتمونو position به same ساتي number of lone pair of electron یا pi bond دغه تعداد به same ساتي صرف position of lone pair of electron یا pi bond چې د اب سکیږي change کیږي. Now these were all about the resonance and various aspects.